د طالبانو دوه خطرناکه کارونه دا چې دغه دوه څه خطرناکه کارونه یې کړي دي. نن ویډیو تر اخیره وګورئ او د سول افغان یوټیوب چینل سبسکرایب هیر نه کړئ. عدلی وزارت کابل کې د 15 کارګوټو اسناد څیړي. دغه وزارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي دي چې د غصب شویو ځمکو تثبیتولو په موخه د کابل ښار په ناحیو او ولسوالیو کې د 15 کارګوټو اسناد تر څیړنې لاندې نیولي دي. سرچینې لیکلي دي چې د دې وزارت د قضایه او عمومي ریاست د روان کال د لیندۍ میاشتې له شپږمې نیټې راهیسې ویش ښارګوټي د کابل ښار 15مې، 6مې، 8مې، 10مې، 12مې، 10مې ناحیو او د کابل باګرامیو د سبز پغمان او شکردرې ولسوالیو کې تثبیت کړي دي. د خبر پاڼې له مخې د یادو ښارګوټو له ډلې 15 یې خپل اړوند اسناد عدلي وزارت ته سپارلي او تر څیړنې لاندې دي. او د طالبانو دوم خطرناک کار بیا دا دی چې د طالبانو کورنیو چارو وزارت وایي چې د دغه وزارت د سرپرست وزیر سراج الدین حقانی په لارښوونه د پولي چرخي له زندان څخه 10 ناروغ او عمر خوړلي زندانیان آزاد شول. وزارت د حقانی په حواله وایي چې شر جوړونکي د هیواد او ولس د بې ثباتۍ لامل کیږي او طالبان مکلف دي چې هغوی د شریعت په رڼا کې او د حدودو په اډانه کې مجازات او توقیف او ټولنه یې له شره خلاصه کړي. د دغو بندیانو په اړه نور جزئیات نه دي ورکړل شوي. تاسو د طالبانو دغه دوه کارونه څنګه ارزوئ؟ ښه اقدامات یې کړي دي که بد؟ خپل نظر مو راسره شریک کړئ. همدارنګه دغه ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، الله مو مل شاد. خدای پامان.